زما عزتمندو حاضرینو مسلمانانو ورونو، زمانه مخکې برادر مکرم بهترین بیان وکړو او وروسته به انشاءالله زمونږ مهمان خصوصي مفتی صاحب محترم وعظ و نصیحت و بیان ورکوي. خو چونکې د برادر محترم د بیان نه وروسته یقیني خبره ده چې بیان ته ضرورت پاتې نه دی، خو چونکې د مولانا صاحب امر و حکم چې یو څو خبرې د خلکو ته عرض کا ویوایا، چونکې زه اقرار کوم زما علم کمزوری دی، عمل کمزوری دی، اخلاص و للهیت کمزوری دی. دا څه چې مونږ وایو اولا یې ځان ته وایو، زما خولې ته زما غوږونه نږدې دي. اول زه د الله نه غواړم چې علم، عمل، اخلاص او للهیت الله مال راکړي، او بیا د الله نه غواړم چې څومره کسان دې ځای ته راغلي دي الله رب العالمین دې هغوی ته اخلاص، للهیت او عمل هغه نصیب کړي. عزتمندو، منګ او تاسو په یو بهترین مجلس کې ناست یو، راجمع شوي یو. برادر مکرم حضرت مولانا حسین شاه صاحب او د هغه ملګرو علماو بهترین محنت په دې ځای کې کړی دی. د هغې به تاسو نتیجه او ثمره وینئ. الله رب العالمین دې دا ځای د قرآن او سنت یو عظیم مرکز وګرځوي، او الله رب العالمین دې د ټولې دنیا او د عالم دپاره د خیر ذریعه وګرځوي. د مولانا صاحب او د هغه د ملګرو محنتونه دی الله قبول او منظور وګرځي. زما عزتمندو، دا یو ښه مجلس دی، موږ او تاسو پکې ناست یو. دا د الله رب العالمین فضل دی، احسان دی په موږ او تاسو باندې. ډېر داسې خلک به وي چې هغوی به د دنیا دپاره د زنده آباد او د مرده آباد چغې وایي، روان دې ګرځي د بل د دنیا د جوړولو دپاره، خپل وخت یې ضایع کړ، آخرت یې خراب کړ، او لګې دي د ځان صفت کوي او د بل غیبت کوي. خو شکر دی د الله چې موږ او تاسې خالص د قرآن په محفل او مجلس کې کېنولي. الحمدلله. زما عزتمندو، دا د قرآن مجلس دی، او د قرآن داسې مجلس دی چې لا یشقى جلیسه. کوم سړی چې دې مجلس کې کېناست هغه سړی نامراده کېږي نه، هغه سړي ته به څه نه څه خیر او څه نه څه پیدا هغه میلاویږي، هغه به کور ته ډکه جولۍ وړي. او بلکې حدیثو کې دا هم شته، که یو سړی د قرآن د اورېدلو په نیت هم نه راغلی، د دین اسلام د اورېدلو په نیت هم مجلس ته نه راغلی، څه بل یو دنیوي غرض دپاره راغلی، خو صرف په دې مجلس کې شریک شو، الله رب العالمین د هغه ګناهونه معاف کوي. او الله رب العالمین د دې مجلس خیر او برکت د هغه جوړۍ ته ورسوي
الله رب العالمین نے زمن دا ناس دا قبول و منظور کی زما عزت مندو اصل شے قبولیت دے اصل شے قبولیت دے سڑے محنت مو کی کوشش مو کی تکلیفم تیر کی سختم تیر کی خو اللہ رب العالمین پا دربار کے قبول نشی زما عزت مندو دا مصداق گرزی دا خسرت دنیا والآخرہ دنیا خراب و آخرت خراب اللہ تی زمان داناس تا دخپل رضا دا فارق و گرزی زما عزت مندو زان لدا مجلسنا دا قرآن چی سمرا مجلسون دی آغا طول مجلسونو کے منگا و تاسو لا شرکت پکار دی دا دنیا چی سمرا مجلسون دی داغیونا چی سمرا پر ڈڑا بانیو اب امرا ماو تا تا خیر ملاوی ولی یو طرف تا قرآن یو فیدمن کتاب دے بل طرف تا دنیا آگے کے ظاہران سے فائدہ نشتا دا دنیا پا مجالسو کے ظاہران سے فائدہ نشتا دے خونن آغا فیدمن کتاب خلقو پری کے دے نند آغا فیدمن کتاب اہمیت دا مسلمان پسڑکی نشتا نن آغا فیدمن کتاب چداغی دفارا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل بدن مبارک نوی نوی استلا خو قرآن ضائع کولو تا پرینکو آغا قیمتی و پیدمن کتاب چدا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غاپون مبارک شہیدان شدا غید وجنا خو قرآن ضائع کولو تا پرینکو نن آغا پیدمن کتاب چه صحابه کرام دا قرآن دا وجنا ٹوٹی ٹوٹی شو زر زر شو پی پوڑا کے شولے دا بدن جامع ختم شولے دارنگی خاور خاوری شو دا دنیا ہر کونے ہر گٹ تا قرصے خدا اللہ رب العالمین قرآن دا اللہ رب العالمین کتاب اگر مشنی ضائع نکو اگر پرین کودو ولی کتاب قیمتیو قرآن قیمتیو دارنگی دینی اسلام قیمتیو آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام در دی قیمت معلوم ہو منگا اتاسو ہوئی قرآن جانے مولا جانے مدرسہ جانا مولا جانا بس زمن پدی کی سکار نشترے حلان کتاب فیدمن کتاب دے سن ملام لگے دے دخپل فیدے دفارا زدکڑ کئی بلتر سول کئی امی سڑے بم دخپل فیدے دفارا دا اللہ قرآن زدکئی پدیبا عمل کئی بل مسلمان تبے رسئی ملام جنت گٹھر دفارا لگے دے او عوامم دا جنت گٹھر دفارا لگے دی ہر سڑے اخپل محنت کے اخپل اللہ رضان لے جوڑے اخپل اخیرت زان لے جوڑے زمائی زدن تو قیمتی کتابو خونن کتوے قیمتی سنگ دے خلق لگے دے مرد آباد زند آباد چنی وئی خلق لگے دے آغا چیزونے قیمتی جوڑ کری دی روح دادا کرسی دا عزت باریک اخکاری نن آغا خلق لگے دے شپا و رز دا غید فار محنتو نکئی چی زدی اسو پینزو رزو دا پارا دے پینزو کارو دا پارا زباد شاشما زما پلاس کی دیتسن سے اختیارات راشی نن سمر خلق پارے کے اڑم دے و لگیا دے و زما عزت مند دا قانون او قیدہ قرآن ذکر کرے گا کہ دا دیر خلق پدی لگے دے کہ دا اللہ قرآن بلکے دے دیر خلق پدی لگے دے کہ کمشی کی فیدہ نشتہ دے کمشی کی نقصان دے خلق پارے کسی منڈی ہوئی دا قیدہ و قرآن کے اللہ ذکر کرے گا اللہ تعالیٰ فرمائے وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ دا خلق لگیا دے حاصل والکئی ما يَضُرُّهُمْ اغشے حاصلی چی دنیا کم نقصان دے و آخرت کم نقصان دے قرآن کی اللہ ویلی خلق اڑم دے خلق لگیا دے ویتعلمون عالمان ناس دے قرآن تعلم ویلے دے دیر مشقت
مشقت سره حاصلای ډیر تکلیف سره حاصلای منډم پسې وای خوبونه مرکړی دي شګم وای زنده‌باد مرده‌باد نارین وای دارنګ کله ډوړې پکې لوګاو تنگم تیرې سبسي تیرې الله فرمای ما یذرهم هغه شی پسې چې نقصان ور کوي دنیا کې هم نقصان ور کوي آخرت کې هم ولا ينفعهم نه دنیا کې فائدہ ور کوي نه آخرت کې فائدہ ور کوي دا قانون د دنیا دی الله ذکر کړی دی کله الله تعالی فرمایي ويتعلمون کله الله فرمایي اولئک الذین نشتروا الضلالة بالهدى آغا کسان چوے دستل پو پیسو بانے الضلالتا دو نقصان والا چیزنام بالہدا آغا دو فائدے والا چیز پریخود ہدایت پریخود قرآن پریخود اسلام پریخود روان سبسی شو آغا چیز پسے چی دنیا کم گمراہی وا آخرت کم گمراہی دا دنیا کم تباہی وا آخرت کم تباہی دا خلق لگے دے پاگی پسی اڑم دے او آیات من چکم لستلے او دیکھ اللہ رب العالمین سے دا خاص و خلق و تذکرہ کردینا آیات من لستلے او دے پینزمی سپاری اللہ تعالیٰ فرمائے علم ترا الى الذین اوتو نصیبا من الکتاب اے مسلمانا سوچ دے ندے کڑے فکر دے ندے کڑے آغا کسانو تا اوتو نصیبا من الکتاب چی آغیو لرا لگا شان حصد کتاب ورکڑے شویوا اسے خلق ندے آغا دے کتاب والدے اسے خلق ندے آغا دے کتاب خاوندان دے سکیدہ اللہ وی دی کتاب خاوندان تا سوچ ندے کڑے فکر دی ندے کڑے دے کمی خبری یشترون الضلالتا دیو دنیا کے حاصلے اخلی حاصلے آغا شے چی آغا دنیام خرابئی اخیرتم خرابئی آغا چیز دا کتاب والا اغیم اڑم دی پاغا سب سے چی آغا دا فائدے والا شے ندے آغا دا نقصان والا شے دے پخپلم بیلارے او چی بل دعوت ورکی اغم بیلارے کئی لگیا دی اللہ وی دی کتاب والا ندے سوچ ندے کڑے آغا فائدہ من کتاب قیمتی کتاب اگر نن مسلمان پھرکے دے ہر مسلمان او خاص کر اللہ وی دے کتاب والوں پیدا من کتاب رکے دے صرف نقش دے کتاب دے تصویر دے کتاب دے او اغیتا خلق راولی خلق لدعوت ورکی اصل قیمتی کتاب چیدہ اللہ کتاب دے اگر خلق پزیبانی پھرکے دے خلق پری کے نچا قرآن لدعوت ورکو چیاغی کی دا عقیدی اصلاح دا عمل اصلاح دا عبادات اصلاح دا معاشری اصلاح دا اخلاق اصلاح دا امن آواز دا محبت آواز نفرتنا ختمول دارنگی بغض حسد کینی ختمول تفریقی ختمول مسلمان یوم اٹھے کول نن آغا قیمتی کتاب خلق پریکے دے ارسڑے روان دے سوک پا یو بھی پیدی سس پسی منڈے وئی سوک پا بل پیدی سس پسی منڈے وئی زان کڑئی محنتو نکئی پیسی لگئی زمائی عزت مند صحابہ کرامو آگا قیمتی کتاب راکستے ہو لاس کی دا قیمتی قرآن راکستے ہو زانی پر ٹوٹی ٹوٹیو خچون کی قرآن ازائے کولو تپری نکود زانی پر تسنس کو قرآن ازائے کولو تپری نکود داگیو محنت و مقصد داول صحابہ کرامو کہ دا قرآن رو سوچا سالم رستا خلق الاسرون تورسے گی دانن کی زمان بلاس کی اللہ قرآن دے نن موتا ناس
ناستی او پدی شرع کی دا اللہ قرآن اورو دا دا آغا صحابہ کرام قربانی وا دا آغا صحابہ کرام وینوا دا آغا صحابہ کرام محنتونو دا غیر کوششو اگر دنیا پس زور نہ دے کڑے صرف دا اللہ قرآن دا اللہ بندگانو تول سول زمائی عزتمند قیمتی کتاب اللہ را کڑے فیدمند کتاب اللہ را کڑے او قرآن کی داغی فیدے ذکر دا قرآن بخبر ذکر کرے گا اللہ تعالیٰ فرمائے کتاب انزلناہ مبارک یو عظیم شان قرآن عظیم شان کتاب دا عام کتاب ندے اللہ وی کتاب اسی کتاب ندے کتاب ایسے نقش پہ دیوال نہ دے کتاب تش تصویر نہ دے کتاب